شرازو بسم الله الرحمن الرحيم تیر کې مشتا سو 1 ټو 1 1 ټو من او من ټو من لشي باندې خبرې کړې وې رازونن بیا ساده مثال باندې جوړو او پرا باندې کار کوو زرا زمل ته مې دوه ټیبلونه بیلډ کړې دي یو د شپټس په نامه سره بل سټډنټ په نامه سره زه غواړم چې دلته د خپل شپټونو لیست جوړ کړم ته مثال په ډول زه تم ز کمپیوټر کې یو شپ لرم پاغه کې مش وخت شپږ کلاس لرو او ټایم د مثال په ډول سره 2 بجې پی ام باندې شروع کیږي څو بجې شروع کیږي 2 بجې دوهم شپ لرو پاغه کې مش وخت کلاس لرو او د ټایم چې دی 3 بجې پی ام شروع کیږي څو بجې 3 بجې پی ام شروع کیږي دریم شپ لرو او توام چې پاغه کې مش 15 کلاس لرو او دا ټایم چې دی پر 3 بجې شروع کیږي او توام پر 4 بجې او 15 دی کې او دا غت خره ورسته پسه درې څلرم شپ لرو څلرم شپټ کې ورته وامه چې هم شپارس کلاس لرو هغه بیا پر 15 بجې او 15 دی کې شروع کیږي سو شپټ مو جوړ دلل چلو نو زه غواړم چې په دوه څلور شپټونو کې د هر شپ شاګردان جلا جلا متراسي دلته خو زه د شپ د پاره فیلډ لرم شپټس زه نه غواړم چې په یو نمبر سره دوه شپټ راسي نو زه خو به د شپټ کې پرایمري کی لګوم دا بره 1 سو سره کم سو 1 سو او سټډنټ ټیبل کې موږ سټډنټ آی ډی د سټډنټ هر آی ډی جلا جلا ده نو هغه کې زه نمبر لګوم چې دیو شاګرد آی ډی دی یو دا ناراضي بس هغه دې پر کم ناراضي نیم لاس نیم ایج شپټ دې په کم شپټ کړی اغم نمبر اټا دی په دې کې ما پرایمري کې لګول ده نیم دې لګول نو دا زموږ منی سو نو زه اوس راځم د لې ډاټا بیس ټولز ریلیشن شپس ریلیشن شپ را خلاصو مشتوا چې کم ټیبلونه ته ښکارا کوي پر کوم باندې کار کوي دوړ ښکارا کوم اډ اضافه میکړه چې اضافه میکړه اوس د شپ ټیبل څخه خپل مین ټیبل څخه هغه مربوطه پیل دا کشو او په کم ټیبل کې د کم پیل سره ریلیشن شپ بس کوم پر هغه پیل باندې ځو ګور پر اډ باندې نه ځدم پر نیم باندې نه ځدم پر چې باندې ځدم پر شپټ باندې ځکه چې دوړ د پر ما سیم ډاټا ټایپ کړی دی او دوړ مې د پر څنګه کړی دی چې دا شپټ او دا شپټ چې د دې په مرسته ریلیشن شپ جوړ کړم اور باندې لکومه نو انفورس پرنشل انٹیگریٹی کیسکیڈ اپڈیٹ او کیسکیڈ ڈیجیٹک مارکون رکوم نمبر 1 ٹو من ریلیشنشپ جوڑ کی یعنی زمرج یو شفٹ کی مش کولا چھ من اسٹوڈنٹ رجسٹرز کو راز میں کریٹ بند کلک کم نل تا 1 او دل تا من ریلیشنشپ کنٹرول ایس کو او کنٹرول ڈبلیو کلوز او میں اس مر سوچ چھ دل لودل چلور زج اس دل اسٹوڈنٹ گمارم یواز ز کولا سم چھ اول دوام درم سلرم شفٹ کی گمارم پنزم شفٹ نہ سم کولا ز ک زغه پشپ سٹیبل کی نظر اور تو میں شاگرد دولا ساو ائی ڈی دا نیم احمد دی نیمه څوک دی احمد لاس نیمه احمد دی او ای جی ورته وامه چې فنزلس کال او شپ نمبر څوک دی دوهم کې دی څوم شپ کې دی دوهم اس کوم سن لري بل شاګر دی ولا ساو یو ائی ڈی دا او دا غس ورته ورسته وامه چې نیمه حمید دی فادر نیمه لاس نیمه دی فرید دی مثال بڑا وسره او ای جی 19 روان دی په څوم شپ کې دی پنځم شپ کې آیا قبلې ځکه شپټونه کې موږ څو شپټ لرو څلور ورته هم چې دا هم په څوم شپټ کې دی دوه هم شپټ کې دی څوم شپټ کې دی دوه هم شپټ کې دی اوس موږ په یو شپټ کې څو شګرنه ځا پکړل دوه دا رقم کولای سو په هر شپټ کې زیات زیات شګرنه ځا پکړم مثال دا ز کنټرول سی کوم دا ریکارډونه کنټرول وی پیسټ هو مې ها دلته نو دا غب ډپلیکیټ ائیډین جوړی تاسو موږ نه کوي ائیډی ته خو ما پرایمری کیور کړل 203 کاپی پیسټ کارنه کی ورته هم چې بل بشیر دی څوک دی بل بشیر فادر خلاص په افغان تین انتخاب کو ایج اور توام چې 19 او د پسوم شپ کې دریم شپ نو دا 1 ټو من شپ جوړ سو یعنی زموږ په یو شپ کې موږ کولا سو چې من سره شاګردان سبو کړی سټوري کو او سیکنډ شپ کې دوی زپاک دریم کې کولا سم څلورم کې کولا سم پنځم کې کولا سم پاره وګ زکو نو دا د شپ جوړول طریقہ وا 1 ټو 1 او 1 ټو من شپ باندې موږ کارو کې چې دا غوسه موږ تاسو کوم مثال وای دا څلور شپ وو 1 ٹو منی ان از مچ پای و شپټ کې مش کولا سو چې من سټډنټس ذخیره کو تاسو کولا سی بل طریقہ دا شپټ ټیبل الارم کار کولا سی په دوال ټیبلونه کې او بیا هم کولا سټډنټ ټیبل کې کار کولا سی شپټ ټیبل را خلاصو ما هر شپټ ایکسپاند کو باقي مش نوې شاګردان رجسٹر کو او دلته هم تاسو هر شپټ ایکسپاند کې تاسو باقي شاګردان رجسٹر کوي اوس مش په سیکنډ شپټ کې څو شاګردان لرو دوا او په ترټ کې او په څلرم کې نه لرو تاسو کولا زری کوته واسیا 200 څلورم نمبر شاګرد تر توام چې نیمه نیم دی او لاس نیمه افغان دی او دی په 12 کال دی له اتوماتیک کم شپ دی زپاسو څلورم شپ کې ځکه چې ما څلورم شپ ایکسپاند کړی دی نو باغ کې ځای کار کوم او باغ کې نوټینګ ان شاء الله کوم څه ستنه
ونو بلانور شپ جوړ سو نو زموږ په یو شپ کې مشکوله سو چې من سټډنټ رجسٹر